دیکھ رہے ایم پی آئی نو روپئے ملتے دیکھ رہے ایم این اے یو روپئے ملتے داس داس وہ جمع پتی سو بانے ہم لوگ نے چکم فنڈ ہے جمع کی گی دار آگے فنڈ ہیں گے اور پاکے بانے آفی گر آگے جوڑ شے ہو زمان دارور دل تکی اولار لے دادو دین امی اشمک کی پا وفاق کی حکومتو دا سوا کنو دا دا فیڈر دا ندی رضو دا کان چالو او اس اگا پایت تکمیل کرسی دو والا دے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ چکلا پا وفاق کی زمان حکومت شو نزل آلما او ما امیر مقام سنتوئی چرا فیڈر تیار دے کونے نیو فیڈر دگی افتتاو کا ذر ترزا پرون لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ چرا دی فیڈر افتتاو اشمت بجی ہو دا سمجھ برو دا وجی اگا افتتاو پاتشوا نن شپک بجی یا سما دگی فیڈر افتتاو دا سیاسی مخالفین خبر حکومت بولا پوس کرنا بولا دا چې په میاشت کې زما حکومت جوړ شو په وفاق کې او ما امیر مقام چرته وی چې په دې کار تیز کا کار پہ مکمل شو اوس پہ افتتاح کیږي نو قسم مې په ذات ته دی چې تاسو ټولې راوستئ او خپلې نمبر جوړئ د څه لپاره چې دی پوه وي چې په دې باندې افتتاح کیږي سبا نو تاسو راپاسو لئ چې خپلې نمبر جوړئ بالکل مونگ تو دروان مخبرت ملو رہی مونگا سیاسی پاتا یہ غرص کو خبری زتو مناوال زمونگ مولیا زمونگ جیس ولیا نو زمینو تراوام چیز اکبر سیاست دسکو آئین پا دن نمبر و پارا بلکل خاطر ترکیز مور توی ہاں دائی وائی بٹن وائی بٹن دکا تکیاس لکنا آوائی کنا وہی بٹن دکتا کی روی بیا موزو تایی دا پتا چی سبا دی بٹن کا تکی گی نو دای پی نمبر جو رہے زوال واما چی بیا کو زمانا تو دیر خلقو زبا چرین چرتا سلو واما چی پا گینتا کی دل ندرنا تایی با دیر بیا اکمل لگا جو رہے وہی بچی گا نظام مونگا نظام مونگا احتجاج مو نزنگا زب تیار قسم میں ہم بزاد کر رہی کہ سوال ہے دین میں نتا کولا اور بھائی پھر کوئی لمبائی میں نہیں اور تاکی آئی چھے خدا دا سبا غیشتے تا پریدا
نن پجنتا کے دند دند تے زما تاسو نه ورا او یو واجی زرا بٹن ک تکو دای تلاوان چې بالکل د سیاست سیاسی خبر پکار ملا سیاست دا عبادت دے دا خدمت دے تاثر تو یہ عموم خدا پا پر بالکل غلط نہ رکھتے ہیں زواما شدائی دے دلشتین نہ لائے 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 اور زدر پر چلین سروام چیز زم کہ دا اعتداد ختم ہوئی اعلان کے وئی ہوں کنی ندائی با پیدام اس پولی نمبر جو رائی وئی بچ منبالا جو چھے دا بٹن والے شد بٹن بٹن سبا بٹن سبا ماں والا ہورا بٹن سبا رضی استتاوا قسم میری پزاد کرا دی چھو سبا رضی استتاوا پر اس پر بچن رضی استتا کولا خدا سمجھ بلود ہوئی جی بلودو زدہ واما زدہ دا حکومت واب داران اولار جی کئی لکھو پکارو چھتا سو را استائینا چھ دائی تیلی والتا کیا وہاں بٹن ایک اتکلو ادا سرکنا خدا تو دائی گنی جی دای دې دل دوراني کدا اعتماد ختمه یو کدا ختمه زه आवाज زم ټول ټول دې مشران او ورونو تداوام چې زه پکې تا کې تند درنه دا فیډر کولاو دا د هیڅ اپیسې نه دي دې کې دې یو نه نه یو پی ای یو ور پي مشته دا ستاسو زمونږ دغه دې زه دې پاجې دې دې مو دې باندې خاص باندې جیرو تداوام او تاسو تداوام گرمیا دی رد تکلیف دے خلقلا مریضان دی پکے او زنانہ مریضان دی او نور لال کاروباریان خلق دی نو زست داخت خوری ما او ما با دی اتبارو گئی پا گینتا کی دن ندن دا چکم مسئلی لدے خلق تا سنل تا پا گرمائی کودرو لی دا مسئلہ زیال کو انشاءاللہ اللہ مخاد آباد و خوشحال سنل